د خلق وای ژیرورو برېتور څه کړي خس کې شملې تورې پګړۍ او تور صادر څه کړي دلته اکثر خلق تنقید په برېتورو کوي نورې نیوا کې هم مزید په برېتورو کوي چاله د خاورې نه یاقوتو زمارود ته وکړله دا برېتوار و چې له ځان نه یې بارود ته وکړله دالته برېتونو باندې لاس ګوتې وهل جرم دی دالته برېتونو ګدولو غاټول جرم دی چې څوک ته ګوري و برېتونو ته توخین په نظر الله دې وګوري هغه خلق خورین په نظر زمونږ فخر زمونږ ویاړ دي ننګیالي برېتونه خاورې د مشه تر مخشره د زمري برېتونه خلق دی وایي له خیالونو دې لوګی لوګی شم بس برېتوره له برېتونو دې لوګی لوګی شم د کوزې پښتونخوا نه راغلي مېلمانه ډاکټر اباسین صاحب اسرار صاحب ټولو مشرانو ته هرکلی وایو الله دې تل راوالي او ډېره مننه ترې کوو زه به شعرونه ووایم چې چغې مې اسمان ته رسېدلې دي اوښکې مې ګریوان ته رسېدلې دي او تا ته مې چې پټې پټې وکړلې ها کیسې جانان ته رسېدلې دي چې د انقلاب پر انجو تورې کړی دا تورې سترګې د انقلاب پر انجو تورې کړی دا تورې سترګې یارانو زلفې په اوږو انقلابي واړوئ او د باجزنو د بلزن ښه په نری پویه کړئ د میخانې د کونجامونه په سا کې واړوئ او نایخانې بند کړئ ډمان په سمه لار راکش کړئ دغه ینګ وړکي لا پوډرو لا سرخي واړوئ او دا څو بې ننګو قبایلو ته ناستی پکار دی کنې منل بیا یې په زور په بدماشي واړوئ ای سړیورو تاسو هله د ستایلو وړیئ چې د پنجاب په چودرهیلو بدشاهي واړوئ چې د انقلاب پر انجو تورې کړئ دا تورې سترګې یارانو زلفې په اوږو انقلابي وړوئ او د باجزنو د بلزن ښه په نری پویه کړئ د میخانې د کونجامونه په سا کې وړوئ او نایخانې بند کړئ ډمان په سمه لار راکش کړئ دغه ینګ وړکي لا پوډرو لا سرخي واړوئ او دا څو بې ننګو قبایلو ته ناستی پکار دی کنې منل بیا یې په زور په بدماشي واړوئ ای سړیورو تاسو هله د ستایلو وړیئ چې د پنجاب په چودرهیلو بدشاهي واړوئ چې کري صاحب چې د اتڼ سیورو کې یې ګورم ړنګه بنګه سیوره د اتڼ سیورو کې یې ګورم نختریزه سیوره لکه بلکیس لکه د هغو جناتونو خوره ګڼه جامه او ګڼ پټکی لکه کوچۍ د ګړنګ لکه د غرونو خاپیری لکه پیری د ګړنګ چې سره لالونه سره ځونډي په لونګین ویده وي چې د زلفو تور ماران په سپین جبین ویده وي چې تورې سترګې په کاجل نری نری تورې وي چې رخوارې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهل او په مړوند خوبونه چې تورې سترګې په کجل نری نری تورې وي چې رخوارې د سور شالو د اوربل سیورې وي چا ویل چې نه کوي مزه کړي بلا خوند خوبونه په زیړه زنه لاس وهلو په مړوند خوبونه مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي مونږ پوهیږو چې لږ نور یې خمخې وتړي مونږ چې جنګ ونه کړو څوک به جنګ تملې وتړي توراب صاحب داسې باچا یم چې ملنګ ته سپیلاني دودوم د جنګ خلاف یما و جنګ ته سپیلاني دودوم پکې د مینې او د امن موضوع پټه وینم جنګ کې تاوان دی خو په دغې جنګ کې ګټه وینم مونږ په نارو د ازادۍ مینار ته نشو خاتی مونږ بله جنګ خپل وکی مینار ته نشو خاتی چې دا ګناهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د برېتور جانان د پښې لاندې شي دا ګناهګار اسلام آباد به له قبضې لاندې شي زر به زما د برېتور جانان د پښې لاندې شي بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه بیا به نه کرخه د ډیورن وي د پښتون په سینه بیا به دا تګ راتګ آسان شي د لاریون په سینه
بیا به په لرو بر نارا د یووالي ووینئ بیا به د ګل او د باورا انډیوالي ووینئ بیا به کابل ورته وایي زما برباد ورورا ته به هم ښه زما په څېر اسلام آباد ورورا بیا به کابل اسلام آباد یو بل ته داد ورکوي بیا به د ورونو په شان یو بل ته امداد ورکوي بیا به کابل ورته وایي زما برباد ورورا ته به هم ښه زما په څېر اسلام آباد ورورا بیا به کابل اسلام آباد یو بل ته داد ورکوي بیا به د ورونو په شان یو بل ته امداد ورکوي اوس د تیارو لمنې کونډې دي و لمر به راشي دا ورځې لرې نه دي لنډې دي و زر به راشي مه کوئ زموږ د ناکامۍ سوچونه خلکو لیدلي دي زموږ د کامیابۍ خوبونه او د آخري څو شعرونه چې دوی کاروبار او تجارت زموږ په وینو کوي سیاسي خلک سیاست زموږ په وینو کوي لکه غاټول لکه ریحان لکه ریدي ماشومان د ډرون ګزار خوړلي دي یو څو تنکي ماشومان زموږ ماشومان بې له ټکور خاورو ته وسپارل شول د تروریست په نامه تور خاورو ته وسپارل شول بیا پښتنې مندې سرتوره شوې او وژاړېدې بیا پښتنې خویندې بې وروره شوې او وژاړېدې بیا پښتنې بچی بې پلاره شوې سلګو ونیوې بیا پښتنې پیغلې بې یاره شوې سلګو ونیوې پښې ته دې وژاړم که سر ته دې سلګۍ وکړمه وزیرستانه کوم پر هر ته دې سلګۍ وکړمه له هر یو زخم د بوسې اخلم ژړا را درومي وزیرستانه له دې خپلو نه ګیله را درومي دغه دوه رنګه قبایل ځانونه نه پېژني زموږ بې ننګه قبایل ځانونه نه پېژني په قبایل یې فلسطین غوندې ظلمونه وکړل په ماشومانو یې د جټو بمبارونه وکړل امن د خاورو سره خاورې دی ښکلا ورکه ده سلار مو ورک ته یو ملاله پښتنه ورکه ده مونږ ته د نر کوي د ړنګو دیوالونو حساب مونږ ته د راکړي جنازو د تابوتونو حساب له عزتونو ورته تېر شو خو اسلام نه پرېږدو مونږ د غرونو خلک چاته انتقام نه پرېږدو